آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی الصیام جنہ دا روجی چکم دی دا ډال دی ډال لکه یو سړی چې څنګه د دشمن سره جنگیږي او ځان ته یې ډال نیولی وي د هغه نه پې ځان په پناه کې راولي او بچ کوي ته لکه مخکې جنګونه چې وو هغه به د تورو وو د غشو جنګونه به وو د ډالونو جنګونه به وو دا به نیولې کېدل په دې باندې به د دشمن نه انسان ځان بچ او په تورو په غشي باندې به یې وار کړ نو آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان فرمای چې روجه دا ډال دی خود سن ډال دی نو یو وی مادي ډال او یو وی روحاني ډال مادي ډال خود دقه دی چې ته د کافر سره لګیا وې کافر تا باندې گزار کو تا هغه ته مخ ته دغه د اوسپنې دغه ډال راواغست او پاغې د تیزان بچ کو دغه رنګ یو روحاني ډال دی نو روجه چې کومه دا مادي ډال نه دی دا روحاني ډال دی او بیا دا مادي ډال نه دا روحاني ډال زیات مضبوط دی کو دغه ډال ته راوالی نو په دغه ډال باندې ته د کافر نه خو بچ کېدی شي په دغه ډال باندې د خپل دشمن نه خو بچ کېدی شي په دغه مادي ډال باندې خو په دغه مادي ډال باندې ته د شیطان نه نشي بچ کېدی او دا روجه داسې ډال دی روحاني ډال دی چې په دې سره انسان د شیطان نه بچ کېږي خو آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره کړې ده خو بشرط شیئن چې روجه ډال دی د شیطان نه دا شیطان تا باندې حمله کوي شیطان تا گمراه کوي د لارې نه دی اړی روجه ونیسه په دې روجې سره به ته د شیطان نه بچ شي شیطان به تا باندې بیا حمله نشي کولی خو ما لم یخرقها سو پورې چې د دا ډال شلولی نه وي کله چې ډال وشلیږي نو بیا دشمن ته حمله کول آسان شي دشمن تا باندې وار کولو ته تیار اوسیږي کله ته دا ډال اخوا کې یا وشلیږي تا باندې به خامخا گزار کوي نو رسول الله مبارک بیان فرمایي چې روجه ډال دی ډال د شیطان نه خو چې دا سو پورې ونشلیږي اوس شلول د دې څه دي د دې ډال شلول څه دي د دې ډال شلول دا ګناه ده کله چې انسان ګناه وکړي نو دغه ډال د ده نه وشلیږي انسان په دې روجه کې راولګي غیبت وکړي په دې روجه کې دې دروغ ووایي په دې روجه کې دې جګړې وکړي په دې روجه کې دې حرامکاری پسې لاړ شي د دا ډال وشلو او د شیطان د حملې نه د ځان بچ نه نو حضراتو رسول الله مبارک بیان فرمایي دا روجه دا ډال دی ډال د شیطان د حملو نه تا باندې به شیطان حمله نه کوي خو چې دا ډال در نه ونشلیږي اوس په دا د ډال حفاظت څنګه کېږي په دې روجه کې انسان څه داسې کار وکړي چې د دا ډال محفوظ پاتې شي دې پکې د شیطان نه محفوظ پاتې شي شیطان ورته نقصان ونه رسوي